ز د ایمل تورې لرنګ په صبح دم جوړوم ز د ایمل تورې لرنګ په صبح دم جوړوم یمن مسې د باچا خان اغیار لغم جوړوم بابا یو دو شعر دی پختانه د شاعرانو قدر نکا پختانه د شاعرانو قدر نکا غرزولی لالونا پډیران دی غرزولی لالونا پډیران دی حمزه خدر په خپل کور کې د چانوی حمزه خدر په خپل کور کې د چانوی د حربو خلق کم دی چې حجیان دی مننه دا یو غزل ده چې وی ز د ایمل تورې لرنګ په صبح دم جوړوم ز د ایمل تورې لرنګ په صبح دم جوړوم یمن مسې د باچا خان اغیار لغم جوړوم نور ببرسری تور خلی په خاور نشم کته نور ببرسری تور خلی په خاور نشم خاور نشم کته زس پور شونډو چاودو پوندلا ملم جوړاو او بس چې اخلاق وی محبت وی خوګمینه ویتل بس چې اخلاق وی محبت وی خوګمینه ویتل د خدای په پزل داسې ژوند داسې علم جوړوم چې خزان لاړ شي بلبلان په چمن جشن کوي چې خزان لاړ شي بلبلان په چمن جشن کوي چې ګلستان پرې وي تازه داسې شبنم جوړوم او چې ویر زلمی وي نو ضرور به حفاظت کوي خپل چې ویر زلمی وي نو ضرور به حفاظت کوي خپل نور د غفلت په خوب وده ظلمو کې دم جوړوم او که جنت ګران وي قبضه کړی وي مالدار ورانه که جنت ګران وي قبضه کړی وي مالدار ورانه جنت ترې اخلمه مالدار له جهنم جوړوم او اول تکلیف وي ازادي او سکون ورستو راځي اول تکلیف وي ازادي او سکون ورستو راځي زننګیاله د انقلاب داسې قدم جوړاو ډیر خپل